دا پاکستانی طالبانو لخوا د پنجابی پوځیانو ژوندی نیول کیدل او د تادین خان غبرګون وای ټی ټی پی ته د پنجابی عسکرو د نیولو مبارکي وایم او د نورو فتوحاتو هیله کوم. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د کندهار پخوانی امنیه قماندان او د مشهور پاکستان ضد افغان جنرال عبدالرزاق ورور تادین خان د پاکستان د طالبانو تحریک ته د پنجابی عسکرو د نیولو مبارکي ورکړې ده. تادین خان پر خپل ټویټر باندې لیکلي د ټي ټي پی اتلو زړورو مجاهدینو ته د زړه له کومې د دغو پنجابي عسکرو د نیولو مبارکي وایم. نوموړي زیاته کړې باید نور هم ورباندې عملیات وکړي تر څو لا هم نورې بریاوې په برخه شي. تادین خان په دغه پیغام کې زیاتوي د ټي ټي پی اتل مجاهدین باید پنجاب ته سم درس ورکړي او د ډیرو فتوحاتو بریاو په هیله یې. پاکستاني رسنۍ چې د پاکستاني پوځ تابع او تر کلک سانسور لاندې دي ندی ویلی چې څومره سرتیری تحریک طالبان پاکستان تازه نیولې دي. جنرال تادین خان هم په دې اړه ډیر جزئیات ندی ورکړي. څو ورځې مخکې یوې پاکستانی څېړنیزې ادارې خبر ورکړ چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو سره پر پاکستاني ځواکونو بریدونه زیات شوي چې هره اونۍ لسګونه لسګونه پوځیان د طالبانو لخوا وژل کیږي. د پاکستان تحریک طالبان یو شمیر سرچینو ویلي چې دوی د افغان طالبانو یوه څانګه دي. د طالبانو امارت دغه څرګندونې رد کړي خو ویل کیږي چې د پاکستان ضد یو شمیر ډلې د پاکستاني طالبانو پټ ملاتړ کوي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.